د څلورنۍ په ورځ هغه وخت دا خبرې وکړې چې د امریکې د متحده ایالاتو د بهرنیو چارو له وزیر هیلری کلنټن سره د افغانستان او متحده ایالاتو ترمنځ د ستراتیژیکو همکاریو د تړون د عملي کولو په اړه خبرې کولې. هیلری کلنټن وویل چې متحده ایالاتونه په راتلونکي کې هم له افغانستان سره د مرستو ژمنه کوي، ان تر 2014 کال وروسته چې بهرني پوځي ځواکونه له افغانستانه وځي. په هرات کې ناټو او امریکایي ځواکونو دوهم مهم قمندان ډګر جنرال ادرین باوشو وویل په افغانستان کې پر بهرنیو ځواکونو د افغان ځواکونو له لورې د بریدونو د مخنیوي هڅې بریالۍ روانې دي. دغه برطانوي جنرال د افغان او بهرنیو ځواکونو په وینا په واشنګټن کې تېره ورځ دا هم وویل چې د دوی بریدونو د مخنیوي لپاره یو غوره سیستم په کار اچول شوی دی. روان کال په هېواد کې تر دې دمه د افغان ځواکونو له لورې پر بهرنیو د بریدونو په ترڅ کې تر 500 ډېر بهرني ځواکونه وژل شوي دي، او په تېرو دوو اونیو کې هم د دغه ډول دوو پیښو خبرونه خپره شوي دي. د آسیا ایلیا جام کرکټ په سیالیو کې افغانستان نن په شارجه کې له عمان سره لوبه کوي. افغان ډلې پرون په ابوظبي کې د همدې جام په ترڅ کې په خپله لومړۍ لوبه کې مالیزیا ته په 26 منډو ماته ورکړه. افغان لوبډلې په ټاکلو 500 اورونو کې 224 منډې وکړې چې په ځواب کې مالیزیا یوازې 198 منډې جوړې کړې. د هېواد له لورې ګلبدین نایب ډېر ښه بالنګ وکړ چې د مخالف لورې درې لوبغاړي وسوځول، او په اوو اورونو کې یوازې 18 منډې مالیزیا ته ورکړې. د منډې جوړوونکي په ډله کې د هېواد له لورې سمیع الله شینواری 55 منډې وکړې، او په ده پسې محمد نبی ډېر رنځونه وکړل چې په 34 منډه کې وسوځېد. او په تلو کې هم یو بهرنی خبر، ترکیه وایي ځواکونه د سوریه په خاورې ډزې کړې دي. د ترکیه چارواکو په وینا دا کار په دې پسې وشو چې د ترکیه له خاورې د هوان ډزې پر ترکیه وشوې او 15 ملکیان یې ووژل. پرون ناوخته د ترکیه د لومړي وزیر دفتر دا خبر ورکړ چې په دې برخه کې ترکیه چارواکو څه نه دي ویلي چې دا برید سمدستي شوی که څرنګه. پرون د هوان پر مرمۍ د ترکیه دننه یو مور له څلورو ماشومانو سره د ترکیه په اګاکیل کلي کې ووژل شول. ترکی چارواکو د ناټو له غړو سره په دې اړه خبرې وکړې، او د ملګرو ملتونو له سرمنشي سره یې موضوع شریکه کړه. د ناټو یو ویاندې وویل چې موضوع له نږدې څاري. په همدې حال کې په واشنګټن کې بیا د امریکې متحده ایالاتو د بهرنیو چارو وزیر څرګنده کړه چې له سوریې د ترکیه پر خاوره برید غوسه کړې ده. د پښتو تلویزیون قدرمنو لیدونکو، دا و د دې مهال وروستي خبرونه. له پاملرنې مو مننه. تر راتلونکي ګړی مو په لویه او بخښونکي خدای سپارم.